معظم علي. د ایمان، وطن او عدالت لپاره د انګریزي استعمار پر وړاندې د مبارزې اتل. معظم علي. اتلسمه برخه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد. ورونو په تیره برخه کې مو وویل چې اکبر خان له معظم علي نه رخصت واخیست او د خپل کلي په لور روان سو. معظم علي په همدې ورځ غرمه مهال په پاسنۍ برنډه کې یوازې ناست و. یوه ښځه یې په یوه خیرن ټکري کې پټه ولیدله چې د حویلي انګړ ته راننوتل. نوکرانو په انګړ کې اسونو ته اوبه ورکولې. ښځه د یو آس تر څنګ تېرېدله چې ناڅاپه وترهېد او د شا په دوو پښو ودرېدی. ښځه ووېرېدله او یوې خوا ته ودرېده. یو نوکر د دې پر وارخطایي په کړس کړس وخندل. هغه په ګړندیو ګامونو د حویلي یوې ګوښې ته ولاړه. معظم علي په منډه ورغلی او نوکر یې پر مخ په څپېړه وواهه. ورته یې ویل ته نه شرمېږې چې پر یوې بېوسه او غریبه ښځې پورې خاندې؟ دغه آس دلته چا تړلی و؟ دا له دې ځایه لیرې کړه. د لارې د سر نه نور آسونه هم ټول یوه لوري ته وتړئ. دغه موږی هم له دې ځایه وباسه. لږ ځنډ وروسته معظم علي په بلخانه کې په خپله خونه کې ناست و چې دلور خان په یو پتنوس کې خواړه ورته راوړل. معظم علي وویل زه وږی نه یم، ته دغه خواړه هغه غریبو ښځو ته وروړه چې زموږ په حویلۍ کې اوسیږي. هغوی ته زما لخوا دا ووایه چې نور به دوی ته هره ورځ 2 ځله ډوډۍ زموږ له لنګر نه ورځي. ماښام مهال معظم علي د کلي په وړوکي جومات کې د لمانځه له ادا کولو وروسته بیرته راتلی چې په حویلۍ کې د نوکرانو شور او ژوږ واورېد. دی په بیړه راغلی او چې د شور د سبب پوښتنه وکړه خبر سو چې د ده یوه مست آس د ده د یو نوکر ټپي کړی دی. معظم علي د خپل نوکر پر پښه پټۍ وتړله او ویې ویل دغه آس ډېر خطرناکه کیږي، زه به سهار ته پرې سپور سم. راتلونکي سهار پر آس سپور سو او د باندې ووت. چې کله بیرته راغلی نو آس په خلو کې لوند خیشت و او ټوله مستي یې ختمه سوې وه. خو چې معظم علي د حویلۍ درشل ته رانږدې سو نو آس بیا په ترپکو پیل وکړ. ناڅاپه په ټکري کې پټه یوه ښځه له دروازې راووتله او په ناپامۍ کې د آس مخې ته راغله. معظم علي په بیړه د آس جلب راکش کړ، خو ورخطا ښځه د دې پر ځای چې پر شا سي او یا ودرېږي د کوڅې بل لوري ته د تېرېدو په هڅه کې له آس سره ټکر سوه او پړ مخې ولوېدله. د هغې له لاسه خټینه پیاله ولوېدله او ټوټه ټوټه سوه. معظم په ډېر زور د آس جلب راکش کړ او ویې دراوه. پلی سو او په منډه ښځې ته ورغلی. هغه بې سده سوې وه، ټکری یې له سره لوېدلی و او مخ یې لوڅ و. ناڅاپه د ژوندانه ټول حواس د معظم علي په سترګو کې راټول سول. غوښتل یې چیغې وکړي خو غږ یې په ستوني کې نه و. د ژوند د نغمې شلېدلي تارونه بیرته سره نښلېدلي وه او د ژوندانه غمجنه او خفه فضا د مینې له نغمو ډکه سوه. د تورو شپو مسافر ته د لارې هر کاڼی پر یوه ډیوه بدل سو. فرحت فرحت د غږ پرې وکړ او بیا یې بېله ځنډه هغه په خپلو موټو کې راواخیستله او حویلۍ ته راننوت. د هغه پښې پر مځکه وې خو اروا یې په 2م اسمان کې وه. د لندنې پوړ یوې خونې ته چې ورسېد فرحت یې پر یوه کټ سملوله. نوکران چې هلته راټول سوي وه د ده د لاس په اشاره یوې او بلې خوا ته سول. د معظم علي خوښي اوس په اندېښنه او ویره بدلېدله. صابر ته غږ وکړ او اوبه یې ترې وغوښتلې. صابر د اوبو کوزه ورته راوړله او معظم علي د فرحت پر مخ د اوبو څاڅکي وروشیندل. فرحت سترګې وغړولې او د معظم علي کائنات له خوښیو او خنداګانو تر مرګو سول. هغې په حیرانۍ ده ته کتل او ده ورته وویل فرحت فرحت زه معظم علي یم. فرحت مسکی سوه او په سترګو کې اوښکې راډنډې سوې. بیا دغه اوښکې له سترګو راوخوټېدلې او په رژېدلي غږ یې وویل
ما پخوا هم داسې خوب لیدلی و. معظم علي وویل موږ دواړو داسې خوبونه لیدلي وه. فرحت ته خو به ډېره خوښ سوې نه یې؟ فرحت وویل نه پوهېږم چې تر لوېدو وروسته به سره باندې وسول. څومره وخت کېږي چې دلته یم. زه باید مورجانې ته ورسم، هغه ناروغه ده. زه راغلی وم چې هغې ته شیدې وروړم. فرحت دا وویل او بیا راجګه سوه. معظم علي وویل نه ته همدلته اوسه، زه دې مورجانه دلته راولم. فرحت وویل نه ته هلته مه ځه، هغه خونه د دې وړ نه ده چې ته هلته پل کښېږدې. معظم علي وویل که زه خبر وای چې ته دلته یې ما تاسو له ډلې نه تر حیدرآباده ولټولاست. فرحت وویل ما ګمان کوه چې نور به څوک په دې نړۍ کې زموږ لټون نه کوي. کله به ما دا هم احساسوله چې په دې وضع کې ښایي ته موږ ونه پېژندلی سې. ما به تل دا چورتونه وهل چې ته به یو ورځ خامخا راسې چې د کور خاوند ستا له لورې پیسې راوړې. ما ستا د نامه پوښتنه ترې وکړه. پر سبا یې ما د دروازې له چاکونه کتل چې یو څرک مې سترګې در باندې ولګېدې. معظم علي وویل بیا دې هم دا نه وغوښتل چې خپل ځان راوښیې؟ فرحت وویل زه له دې وېرېدم چې ته مې په دې حالت کې ووینې نو مخ به رانه واړوې. فکر مې کاوه چې که زه درته ووایم چې فرحت یم، ته چې ما مخ ته وګورې نو په کړس به وخندې او خپلو نوکرانو ته به ووایې چې دغه لیونۍ له حویلۍ نه وباسئ. ما مې مورجانې ته ستا یادونه وکړه. هغې راته وویل چې ته لیونۍ سوې یې، هر سړی معظم علي درته ښکاري. زما اوس هم باور نه راځي چې په هوښ کې یم او ته دومره راته نږدې یې. فرحت بیا په سلګیو سوه او سخت یې وژړل. معظم علي وویل فرحت راځه چې مور ته دې ورسو. فرحت ځان په ټکري کې پټ کړ او له معظم علي سره له خونې راووتله. نوکران په انګړ کې یوه ځای ته راټول سوي وه او په اندېښنه یې یوه او بل ته کتل. فرحت چې معظم علي لیده نور د هېڅ شي پروا نه درلوده. هغې د خوښیو په سمندر کې غوټې وهلې او پښې یې رژېدلې. د حویلۍ په یوه کونج کې د لوړ دیوال په منځ کې تر یوه کوچني وره تېر سول او یوه تنګ دهلیز ته ننوتل. مخامخ د کوټې ور پرانیستی و. فرحت په ټیټ غږ وویل ته همدلته ودرېږه. له کوټې نه یو کمزوری غږ راغی. فرحت تا ولې دومره ځنډ وکړ؟ فرحت کوټې ته ننوتله. مور یې پر یوه خیرنه او زړه توشکه پرته وه. فرحت وړاندې ورغله او په سلګۍ سوه. سر یې د مور په غېږه کې کښېښود. مور یې پر سر لاس راتېر کړ. ورته ویې ویل فرحت لورې څه خبره ده؟ بیا یې په دردناکه لهجه زیاته کړه د خدای لپاره راته ووایه تا ته خو به چا څه نه وي ویلي؟ فرحت وویل مورجانې هغه پیدا سو، زه یې وپېژندلم چې ویلې دم راته یې نه ویل چې ته لیونۍ یې. مور یې ورته وویل څوک پیدا سو؟ دا ته څه وایې؟ فرحت سر راپورته کړ او مور ته یې وویل مورجانې د یوسف علي ورور ستا لیدو ته راغلی دی. مور یې راجګه سوه. یوې او بلې خوا ته یې وکتل او یې ویل لورې دا پر تا څه وشول؟ هغه چېرته دی؟ معظم علي کوټې ته ورننوت. د میرزا حسین بیګ د مېرمنې دغه ابتر حالت په لیدو یې په سترګو کې اوښکې راوخوټېدې. ویې ویل کاکا ناوې زه معظم علي یم. حبیدې په روډو ورته کتل. فرحت په بیړه د بل کټ خیرنه بستره ټوله کړه. یوه لور ته یې وغورځوله. ویې ویل کښېنه. معظم علي وړاندې راغلی. د عابدې په رګونې ګوتې کښېښودلې او ویې ویل کاکا ناوې ستا ډېره تونده تبه ده، زه دا اوس طبیب راغواړم. بیا په بیړه د باندې ووت. لږ ځنډ وروسته بېرته راغلی او عابدې ته نږدې پر بل کټ کښېناست. عابدې په زوره ژړل. معظم علي له فرحت پوښتنه وکړه کاکا ناوې له څه وخته ناروغه ده؟ فرحت ځواب ورکړ د پلارجان له وفات وروسته دا زیاتره ناروغه وي. تېره میاشت یې وضع ډېره ښه وه خو اوس یې له 2 اونیو راهیسې تبه وي. معظم علي وویل کاکا ناوې دغه خونه ستا لپاره مناسبه نه ده، ته تللی سې او که زما نوکران ستا کټ پر اوږو واخلي. عابدې وویل زویه ته مې چېرته بیایې؟ معظم علي وویل زه غواړم بلې خونې ته دې بوځم، ته تازه هوا او رڼا ته اړتیا لرې. عابدې ځواب ورکړ زویه ته ولې ځان په عذابوې؟ ما هم دلته پرېږده. معظم علي وویل کاکا ناوې زه به د یوه شېبه هم دلته پرېنږدم. تاسو تر څه وخته په بلخانه کې پاته سئ، وروسته به تر ماښام مخکې په ښار کې ستاسو لپاره ډېر غوره کور تیار کړم. ما د ښار تر ټولو غوره طبیب ته سړی استولی دی، هغه به تر لږ ځنډه راسي. زه دا غواړم چې د طبیب تر راتلو مخکې تا بلې خونې ته ورسوم. زه سړی راغواړم. معظم علي جګ سو ودرېد خو عابدې ورته وویل زویه
د چا رابللو ته اړتیا نسته، زه تللی سم، خو ته ولې دا زحمت باسې؟ معظم علي وویل ما ته تر دې ستر زحمت بل څه کېدای سي چې تاسو په دې تنګه او تیاره خونه کې پراته یاست. فرحت جګه سه او مور ته دې تکیه ورکړه، بله خانې ته یې بوزه. عابدې وویل ډېر ښه ده زویه، خو موږ ښار ته نه ځو. فرحت وویل که ته موږ د دې لپاره ښار ته استوې چې په بلاخانه کې به زموږ له اوسېدو سره ستا دوستان او مېلمانه په زحمت سي، نو موږ هم دلته پرېږده. معظم علي ځواب ورکړ زه یوازې ستاسو د ارامۍ په غم کې یم، خو که تاسو غواړئ په بلاخانه کې واوسئ نو زما کوم دوست او یا مېلمه به ستاسو له اجازې پرته دې حویلۍ ته نه راځي. قدرمنو اورېدونکو، لږ ځنډ وروسته عابده د پسنې پوړ په یوه پراخه خونه کې پرته وه. فرحت د هغې د کټ پښو لوري ته ناسته وه او معظم علي دوی ته نږدې په یوه کرسۍ ناست و. عابدې د پوښتنو په جواب کې معظم علي په لنډو ټکو کې د ځان د بندي کېدو او خوشي کېدو او مزلونو کیسه تېره کړه. بیا یې عابدې ته وویل چې خپله کیسه ورته وکړي. عابدې د خپلو مصیبتونو کیسه پیل کړه. ویې ویل زویه، ستا له نیول کېدو وروسته زموږ په زړونو کې دا اندېښنه راپورته سوه چې مېرمن به په کومه پلمه هڅه وکړي چې زموږ پر عزت لاس پورته کړي. د کلي د خلکو هم همدغه رایه وه چې موږ سمدستي له مرشد آباد نه ووځو. راتلونکې ورځ موږ له یوه کاروانه سره له مرشد آباد نه هجرت وکړ. د ښار په دروازه کې د میر جعفر کسانو موږ تلاشي کړو چې څه راسره و هغه یې رانه واخیستل. په لاره کې د فرحت پلار ناروغ سو. څو ورځې د ناروغۍ په حالت کې له کاروانه سره ملګرتیا وکړه، خو تر هغه وروسته یې وضع ډېره خرابه سوه. زموږ سره د اګرې یو نیک زړی سوداګر و. هغه پر موږ ډېر پام کاوه چې کله له مجبوري موږ په یوه کلي کې پاته سوو نو هغه سوداګر د فرحت پلار ته 100 روپۍ ورکړې. ورته یې وویل په لکنهو کې به ستاسو په کار سي، ځکه یې ومنئ. د فرحت پلار د هغه په ټینګار ترې واخیستلې. د تلو پر وخت هغه د کلي پر مشر ډېر ټینګار وکړ چې پر موږ پام کوي. د کلي شتمن مشر هم یو نیک انسان و. هغه زموږ ډېر خیال کاوه. د فرحت د پلارجان له وفات وروسته چې یو بل کاروان له دې کلي نه تېرېدی نو موږ هم ورسره روانې سولو. 2 تنه نوکران لا تر اوسه له موږ سره و. زموږ کاروان د شپې پر وخت لکنهو ته نږدې ورسېده او ډېرو خلکو ښار ته د تلو پر ځای په همدې سرای کې واړول. موږ چې شپه دلته تېره کړه سهار ته لکنهو ته ولاړو او د خپلوانو پوښتنه مو وکړه. خبر سو چې هغوی حیدرآباد ته تللي دي. موږ کرۍ ورځ په ښار کې وګرځېدو خو چا مو وضع ته پام ونه کړ. ماښام مهال بېرته همدغه سرای ته راغلو. راتلونکې ورځ ما یو نوکر ته د خپلو خپلوانو په نامه یو لیک ورکړ او حیدرآباد ته مې واستاوه، خو د هغه تر ننه احوال رانغی چې مړ دی او که ژوندی. زموږ باور و چې که حیدرآباد ته زما لیک ورسیږي زموږ کوم خپلوان به خامخا راپسې راسي، خو تر ننه موږ د هغوی لاره څارلې. یوه میاشت وروسته چې زموږ پیسې په ختمېدو وې زموږ 2م نوکر چېرته وتښتېد. یوه ورځ د سرای مالک خبر راکړ چې 100 تنه حیدرآباد ته روان دي. که ته خپلوان ته کوم لیک استوې نو هغوی به یې ورسوي. مالک ولیکه او هغوی ته مې وسپاره، خو 2 میاشتې تېرې سوې او هیڅ ځواب یې رانغی. نوره زه پوهېدم چې وخت خپل رنګ اړولی دی او زموږ خپلوانو نور قصداً له موږ نه مخ اړولی دی. تر هغه وروسته مې غیرت دا ونه منله چې موږ په دې حالت کې هغوی ته په مخه ورسو. بیا یو ورځ زما په خیال کې راتېره سوه چې ښایي زما احوال او لیک هغوی ته نه وي رسېدلی او زه دې ته چمتو سوم چې حیدرآباد ته ولاړه سم. خو له لکنهو نه د کاروان د خوځېدو 2 ورځې وړاندې زما تبه سوه او بیا له سفر نه پاتې سوم. بیا مې دا هم په خیال کې راتېر سول چې که مې خپلوانو ته پیغام رسېدلی نه وي دا د هغوی دنده وه چې مرشد آباد ته راغلی وای او زموږ پوښتنه یې کړې وای. بیا به دوی خامخا پر دې خبرېدل چې موږ لکنهو ته تللي یو. ما دا پرېکړه کړې وه چې نور به د خدای پرته د بل چا د مرستې تمه نه کوم. د سرای مالک پر موږ ډېر مهربانه و. د هغه مېرمن هم ډېره زړه سواندې وه. هغه به کله کله موږ ته د دې کلي او ښار نه له ښځو نه موږ ته د ګنډلو جامې راوړلې چې دوی کله سرای وپلوره او لاړل نو موږ ډېر پرې خفه سوو. نو د سرای نوي خاوند هم زموږ ډېر خیال ساته. تر ډېرو میاشتو پورې دغه سرای بلکل ویجاړ او تش و او موږ ډېر پکښې ویرېدلو. خو د دې کلي خلک ډېر شریف دي.
د هغوی چلند چې مې ولید ما په ښار کې د استوګنځي لپاره د ځای پیدا کولو اړتیا نه لیدله. معظم علي وویل کاکا ناوې زما یوازې دغه ګیله ده چې فرحات په لوی لاس ما ته ځان نه راښودلو. دا خبره وه چې زه دلته رارسېدلی یم. عابدې ځواب ورکړ ما پر دې باور نه راتلی چې ته دلته یې او فرحت له دې وېرېدله چې ته موږ په دې وضع کې ووینې نو ډېر به خفه سې، شاید چې موږ ونه پېژنې هم. په دې کې صابر راغلی او غږ یې وکړ صیب حکیم صاحب تشریف راوړی دی. معظم علي ورته وویل پاس یې راوله. فرحت په بیړه جګه سوه او بلې خونې ته ولاړه. یو بوډا طبیب خونې ته ورننوت. معظم علي هغه ته خپله کرسي پرېښودله. طبیب د عابدې پر اوږونو ګوتې کښېښودلې او له هغې نه یې څو پوښتنې وکړې. بیا یې معظم علي ته مخ ور واړوه. ویې ویل زه ځم اوس دوا درته رالېږم. هیله ده تر سبا پورې یې تبه وشکېږي او که روغه نه سوه نو سبا ماښام ته به بیا راسم او وبه یې وینم. معظم علي وویل زه غواړم چې تر څو دا روغه سوې نه وي نو ته هره ورځ لږ تر لږه 2000 د جلدو ته خامخا تشریف راوړه. زه به دواړه وخته آس درپسې استوم. طبیب له کرسۍ نه د جګېدو پر وخت وویل ډېر ښه ده زه به ماښام ته بیا راسم. معظم علي له خونې ورسره ووت او صابر ته چې له دروازې نه د باندې ولاړ و ویې ویل دلاور خان ته ووایه چې له حکیم سره ولاړ سي او دوا راوړي. بیا له جیبه څو سکې راوکښلې او طبیب ته یې ونیولې. ویې ویل دا ومنه. طبیب ځواب ورکړ زه پخوا تر دې چې ناروغ روغ سوی نه وي څه شی نه اخلم. معظم علي وویل حکیم صاحب دا د علاج بدل نه دی، دا له ښار نه تر دې ځایه ستا د زحمت انعام دی. واخله چې ناروغ به ښه سي بیا که خیر و په خلاص مټ به ستا خدمت کوم. د معظم علي په ټینګار طبیب څو سکې د هغه له لاسه واخیستلې او بې له دې چې ویې ګوري په جیب کې واچولې. خو له حویلي نه چې راووت له جیبې د سرو سپینو زرو سکې راوایستلې ویې لیدل او بیا دلاور خان ته وویل ستا مالک ډېر شتمن سړی ښکاري. دلاور خان په ویاړ ځواب ورکړ زما مالک باچا دی باچا. طبیب وویل هغه ښځه خو ډېره غریبه معلومېدله. دلاور خان ځواب ورکړ ښاغلیه چې بیا دلته تشریف راوړې نو هغه به بیا غریبه درته ښکاره نه سي. خان صاحب د بلخانې خونې دې ته وسپارلي دي او په خپله لاندې راکښته سوی دی. دلاور خان اټکل رښتیا و چې کله ماښام طبیب بیا د عابدې لیدو ته ورغلی نو د هغې خونه په ګران بیه سامان ښکلې سوې وه. ناروغې د چړېدلې جامه پر ځای نوې ښکلې جامې اغوستې وې او پر پالنګ پرته وه. طبیب یې پر اوږونو ګوتې کښېښودلې. ویې ویل ته به یې ډېره سپکه سوې ده. زما باور دی چې دا به زما له اټکل نه مخکې روغه سي. سبا ته د عابدې تبه شکېدلې وه او دا یو څه تازه ښکارېدله. درېیمه ورځ یې بیا تبه سوه خو ډېره تونده نه وه. پنځمه ورځ طبیب دا اعلان وکړ چې نور به که خدای کول د دې تبه نه کېږي. قدرمنو اورېدونکو د بلاخانې ټولې خونې فرحت او د هغې مور ته وقف وې او معظم علي د لاندې پوړ نه یوې خونې ته راغلی و. تر څه وخته پورې چې عابده ناروغه وه دی به هره ورځ څو ځلې د هغې پوښتنې ته پاس ورتلی. خو چې عابده روغه سوه د ده په چلند کې بدلون راغی. دی به له څه معقول عذر پرته پسني پورته په ورتلو ظاهرېده. که به کله د فرحت مور وروبولئ نو وربغلی او له ورننوتلو مخکې به یې دروازه ټکوله. فرحت به چې پخوا د مور په وړاندې له ده سره ښې زغردې خبرې کولې اوس به یې چې د ده غږ واورېد نو بلې خونې ته به ولاړه. د معظم علي له نوکرانو نه له صابر پرته بل چاته دا اجازه نه وه چې پاس پورته وخیژي. یو ماښام صابر ډوډۍ راوړه چې معظم علي ته له معمول نه زیاته خوندوره ښکاره سوه. ویې ویل صابره نن دې په قورمه کې څه شی اچولي دي؟ صابر ورخطا سو. ځواب یې ورکړ صاحب زه بې ګناه یم هېڅ مې نه دي پکښې اچولي. قورمه کشرې بېبي پخه کړې ده ما لا څکلې هم نه ده. سهار چې ما ډوډۍ دې ته ور وخېژوله
نو هغه ډېره خفه سوې وه. ویې ویل نن زه دیګ په خپله پخوم. ما وپوهوله چې صیب زما له لاسه پرته د بل چا ډوډۍ نه خوري. خو هغې ویل چې معظم علي وویل هغې څه ویل؟ صابر وویل هیڅ نه صیب. هغې ویل چې تا غوښه تر دال هم بده پخوې. معظم علي په خندا وویل صابره هغې رښتیا ویلي. نن ما له ډېرو ورځو وروسته په مړه خېټه ډوډۍ وخوړله، خو دا مناسبه نه ده چې هغه ته زحمت ورکړې. صابر وویل صیب ما ورته وویل چې بادار به خفه سي، خو هغې منت راباندې وکړ. پاس پخلنځی نسته. دې ټینګار کوه چې لاندې د پخلنځي په مخه کې د پردې لپاره دیوال پورته کړئ. معظم علي وویل هغې ته ووایه چې زه به ډېر زر دیوال پورته کړم او دې ته به دا زحمت نه وي چې لاندې راکوز سي. خو زه نه غواړم چې دا زموږ لپاره خواړه پاخه کړي. که دا غواړي نو کولی سي چې پخلنځي ته راسي او ستا لارښوونه وکړي. صابر اندېښمن سو. ویې ویل زما لارښوونه؟ معظم علي ځواب ورکړ زما مطلب دا دی چې ته به د خوړو پخولو کې د دې هدایت اخلي او کېدای سي چې ته به هم دې ته څه شیان وروښیې. صابر د ډوډۍ پخولو په برخه کې د چا نیوکه او یا لاسوهنه نه خوښوله. که دا کار له فرحت پرته د بل چا له لوري وای نو ده به خامخا ډېر کلک اعتراض کوه. بیا هم ده وویل صیب دا خواړه په رښتیا خوندور دي او که هسې ملنډې راباندې وهې. معظم علي په خندا وویل صابره ته ډېر ساده زړی یې. صابر وویل صیب هغې هم همداسې ویل. معظم علي وویل چا؟ صابر وویل وړکې بیبي صاحبې. هغې دا هم ویل چې زما ککره بالکل تشه ده. څو ورځې وروسته د لندني پوړ د خونو او پخلنځي ترمنځ یو دیوال ودرېد او میلمنو ته په حویلۍ کې دننه لویې دروازې ته نږدې د دریو نویو خونو لپاره تاوداونه وکیندل سول. د اسونو له سوداګرۍ نه مخکې معظم علي داسې ګڼله چې دی د خپل زړه د یوازیتوب او بېکسۍ د احساس لرې کولو لپاره یوې بوختیا ته اړتیا لري. خو د فرحت له موندلو وروسته دی د هیلو، امیدونو او ارادو یوې نوې دنیا ته راغلی و. ده غوښتل د یو بریالي سوداګر په توګه لا زیات د خلکو خدمت وکړی سي. یو ماښام د آس نه د چکر لپاره ووت او چې بیرته راستون سو په حویلۍ کې څو ګاډۍ ولاړې وې. دی له آس نه پلی سو. له نوکر نه یې پوښتنه وکړه دا څه شي دي؟ نوکر ځواب ورکړ صیب شیر علي خان بیرته راستون سوی دی. معظم علي وویل زه دا پوښتنه کوم چې دغه ګاډۍ له کومه ځایه راغلې او شیر علي خان چیرته دی؟ شیر علي د یوه ګاډۍ له اړخه راښکاره سو. وړاندې راغلی او د ده سره یې ستړی مسه وکړل. ویې ویل دا ګاډۍ ستا دي. ما په بنارس کې د اسونو په بیه ټوکر وپلوره او رامې وړه. په لکنو کې د بنارسي روغتونو ډېر بازار دی. که خدای کول موږ به ډېره ګټه پکې وکړو. معظم علي وویل واه واه اوس پر اسونو سربیره د ټوکرانو سوداګري هم راباندې کوې. شیر علي ځواب ورکړ که په بنارس کې اسونه موندل کېدای نو ټوکر به مې نه راوړی. معظم علي وویل که ټوکر هم نه وای نو بیا به دې څه شي راوړل؟ شیر علي وویل ټوکران به ولې نه وه؟ ته خو یو ځل وګوره. معظم علي وویل ما پر دې فکر کوه چې له میسور نه به پلان راوړو. تا له بنارس نه رختونه رابار کړل. شیر علي په ډاډمنه لهجه ورته وویل درته ووایم چې ټوکران مې ولې راوړل؟ معظم علي وویل زه پوهېږم. شیر علي وویل زه ویرېدم چې ته د سوداګرۍ کاروبار پرېنږدې او خپل نیت بدل نه کړې. د دې ټوکر غم مه کوه. که د خدای رضا وه په 3-4 ورځو کې به وپلورل سي او موږ به ښه ګټه پرې وکړو. معظم علي وویل خو دا به دلته څوک واخلي؟ شیر علي وویل ته به یې وګورې. زما باور دی چې دغه حویلۍ به د لکنو یوه مهمه منډیي سي. معظم علي د خبرو لوري بدل کړ. ویې ویل د میرزا صاحب لور او میرمن پیدا سول. شیر علي وویل مبارک سه مبارک چیرته دی؟ معظم علي وویل ستا به باور رانسي هغوی د همدې حویلۍ په یوه ګوشه کې اوسېدلې. شیر علي وویل اوس چیرته دی؟ معظم علي وویل ما بلاخانه دی ته ورکړه. راتلونکې ورځ په حویلۍ کې د ښار د ټور پلورونکو یو بیروبار جوړ سوی و او یوه دلال ټوکران لیلامول. معظم علي 2 تانه ښکلي ورېښمین ټوکران راواخیستل او صابر ته یې ورکړه. ورته یې وویل صابره دا پاس ورکړه. بیا یې نور 2 تنونه راوایستل او دلاور خان ته یې ورکړه. ورته یې وویل دغه ټوکران د کلي د ملک کور ته ورسوه او ورته یې ووایه چې دا د کلي پر بېوسه او غریبانو وویشه. په 3 ورځو کې دننه د شیر علي ټول مال وپلورل سو او هغه معظم علي ته خپل حساب ورښودلو. ویې ویل
څنګه سو صاحب زموږ دغه سودا که موږ په ډاډه زړه دا پلورلې وای نو جنه به مو 2 چنده زیاته ګټه کړې وای. اوس هم په سلو کې 10 معمولي ګټه نه ده، اوس اراده څه ده؟ معظم علي ځواب ورکړ ما فخرالدین ته لیکلي دي چې 200 اسونه وپلوري او دلته یې راواستوي. تر هغه وروسته مې نیت دی چې له میسور نه د پیلانو غاښونه، سندل او ګرمه مساله راوړو. لومړی مې دا په خیال کې راتېره سوه چې اکبر خان راسي او له تا سره به حیدرآباد ته واستوم، خو بیا مې فکر وکړ چې داسې به ناوخته سي. شیر علي وویل که ستا اجازه وي نو پخوا تر دې چې له حیدرآباد نه اسونه راوړو زه به د بنارس یو بل چکر ووهم. معظم علي ځواب ورکړ زما باور دی چې دا ټکرانو معامله به موږ ډېر پریشانه کړي. دا به غوره نه وي چې ته څو ورځې آرام وکړې، په دې عمر کې تا ته ډېر کار مناسب نه دی. شیر علي ځواب ورکړ بوختیا زما لپاره تر ټولو ښه آرام دی. زه چې وزګار سم ډېره ستړیا احساسوم. قدرمنو اورېدونکو، د معظم علي کاروبار ورځ په ورځ پراخېدی. کری ورځ به پر کاروبار بوخت و. د له لوستلو سره هم مینه درلوده او د دفتري کاغذونو نه پرته به یې کتابونه هم په خونه کې ډېر ګډ وډ پراته وه. کوم نوکر دا اجازه نه درلوده چې کوم کاغذ له یوه ځایه بل ځای ته یوسي. کله کله به چې د وخت وموند نو نوکران به یې راوغوښتل او کوټه به یې پرې پاکه کړه. خو څو ورځې وروسته به بیا هم هغسې ګډه وډه سوه. یوه شپه چې د ورځې له کاره وزګار سو، معظم علي خپلې خونې ته ننوت. نو د خونې هر شی یې د هیلې پر خلاف ولیدل. کتابونه په الماریو کې بند وه، کاغذونه په ترتیب سره پر میز ایښي وه، د بسترې څادر او د بالښت پوښونه بدل سوي وه او ټول غیر ضروري شیان له کوټې نه لیرې سوي وه. معظم علي صابر ته غږ وکړ او خپلو کاغذونو او کتابو ته اشاره وکړه. ځواب یې ترې وغوښت. صابر په ویرېدلي غږ وویل صاحب په دې کې زما هیڅ ګناه نسته. ما وړکې بیبي ایساره کړه خو هغې ویل چې ته بالکل ځناور یې. زه یې ډېر بې عزته کړم. وړکې بیبي ویل چې ته په کومې طبیله کې لوی سوی یې. ما ورته وویل چې بادار به مې خفه سي، خو دې راته وویل چې ته ورځه زه دا په خپله پاکوم او زه ستا د بادار نه هیڅ نه ویرېږم. معظم علي ډېر په زحمت خپله خندا راکابو کړه. ورته یې وویل ډېر ښه ورسه ډوډۍ راته راوړه. چې هغه لږ ځنډ وروسته ډوډۍ راوړه نو ده په یوه شریره مسکا ورته وویل ښه صابره وړکې بیبي دې څه وویل؟ صابر وویل صاحب ویل یې چې ته په کومه طبیله کې پالل سوی یې. زه لکه چې کوم آس وم صاحب. هغې سره باب هم ډېرې خبرې وکړې. معظم علي وویل څه یې ویل؟ صابر وویل نه یې درته وایم، ته پرې خفه کېږې. معظم علي وویل نه ووایه. صابر ویل یې چې دا د اوسېدو خونه ده که کوم د کباړي دکان دی. راتلونکي سهار چې معظم علي له کوټې نه وتی، یوه شرارت ته یې پام سو. څو کتابونه یې له المارۍ نه راوایستل او پر بستره یې وغورځول. بیا یې له میز نه څو کاغذونه راپورته کړه او تیت او پرک یې وغورځول. خو چې کله بیرته راغلی نو خونه یې بیرته منظمه سوې وه. وروسته بیا هره ورځ دی پوهېده چې له خونې نه ووځي نو فرحت راځي او خونه یې ګوري. خو یو ماښام چې دی په ښار کې له یو سوداګر سره له څه معاملې وروسته بیرته راستون سو نو په خونه کې کاغذونه هم هغسې تیت او پرک وه. د بسترې پر مخ وړدلې څادر یې ګونجې و او هغه کتاب چې تېره ورځ شپه د المارۍ نه راخستی و هم هغسې پر بالښت ایښی و. صابر راغلی، ورته یې وویل صاحب ډوډۍ راوړم؟ معظم علي ځواب ورکړ نه، لومړی دا ووایه چې وړکې بیبي دې پخلنځي ته راغلې وه که نه؟ صابر وویل نه صاحبه، هغه نن کری ورځ لاندې نه ده راکوزه سوې. سهار چې ما ډوډۍ وروړه نو دا پر بستره پرته وه. مشرې بیبي ویل چې تبه یې ده. معظم علي وویل ورشه د لور خان ته ووایه چې سمدستي طبیب راوله. نه ته ودرېږه، زه پخپله ورځم. نږدې یو ساعت وروسته معظم علي د پاسني پوړ یوې خونې ته نږدې ورغلی او ویې ویل کاکا ناوي حکیم صاحب راغلی دی. له دننه څخه غږ راغلی حکیم صاحب ښه ده دننه یې راوله. د معظم علي په اشاره طبیب خونې ته وننوت او دی زړه نازړه په دروازه کې ولاړ و. عابدې غږ پرې وکړ معظم علي زویه د باندې ولې ولاړ یې؟ دننه راځه. معظم علي خونې ته وننوت. فرحت خپل مخ په ټکري کې پټ کړی و او په بستره کې پرته وه. معظم علي یوه کرسي راواخیستله او د فرحت کټ ته نږدې یې کښېښودله او طبیب ته یې پر هغو د کښېنستلو اشاره وکړله. طبیب د فرحت پر ګوډو ګوتې کښېښودلې او بیا یې معظم علي ته وویل
د اندېښنې وړ خبره نسته، معمولي تبه ده، که خدای کول ډېر ژر به وش کېږي. بیا هغه له خپله جیبه د سپینو زرو یو ډبلی راوکیښت، له هغه نه یې 4 دانې ګولۍ راواخیستلې، معظم علي ته یې ورکړې. ویې ویل له دې نه 2 ګولۍ همدا اوس پرې وخوره، 2 له نیمې شپې وروسته. که سهار ته به نه وشکېدلې نو ما ته څوک راواستوه. لږ ځان وروسته معظم علي چې د کور په دروازه کې طبیب رخصتوي ورته وویل حکیم صاحب د ناروغۍ په اړه خو د اندېښنې څه خبره نسته، زه ډېر ورته پریشانه یم. طبیب ځواب ورکړ د اندېښنې هیڅ خبره نسته، زما باور دی چې ډېره ژر به روغه سي. د شپې تر ډېره معظم علي ته خوب ورنغی. سهار لمانځه وروسته پاس وروخت او دروازه یې ور وټکوله. د فرحت مور غږ وکړ څوک یې؟ معظم علي وویل زه یم کاکا ناوي. د فرحت روغتیا څنګه ده؟ عابدې دروازه پرانیستله او په خندا یې ورته وویل زویه هغه اوس ورکه روغه ده، تا هسې د شپې ځان په زحمت کړ. معظم علي سر ښکته واچوه. ویې ویل کاکا ناوي وایه بچیه. معظم علي وویل زه. عابدې وویل هوکې وایه که نه؟ معظم علي وویل هیڅ نه دي کاکا ناوي، زه ډېر پریشانه وم او لاندې راکوز سو، خپلې خونې ته راغلی او قلم یې راواخیست او پر کاغذ په څه لیکلو بوخت سو. څو کرښې چې ولیکل یې کاغذ یې بیرته وشلاوه او ویې غورځوه. بیا یې پر بل کاغذ له سره لیکل پیل کړه. لږ ځان وروسته یې کاغذ قط کړ او د ورېښمو تار یې ترې راتاو کړ. ویې ویل صابره دا واخله، پاس یې کاکا ناوي ته ورکړه، خو ګوره وړې بیبي ته یې ور نه کړې چې بیا به دې خیر نه وي، هغه به ډېره کنځلې درته وکړي. صابر وویل نه صاحب څه ساده خو نه یم. معظم علي وویل ګوره د ځواب لپاره له دروازې نه د باندې انتظار وکړه. صابر وویل که داسې خبره ده نو زه باید سپین کاغذ قلم او مشواڼۍ هم راسره یوسم. معظم علي وویل نه نه ورځه. صابر له خونې ووت. لږ ځان وروسته هغه بیرته راغلی او له ورنه یې راوکتل. ویې ویل راځه مشره بیبي دې تا پاس وربولي. ما ورته وویل چې دې ته اړتیا نسته چې دلته زحمت ورکړې، هغه تر اوسه ناشته هم نه ده کړې، زه به ځواب وروړم. خو هغوی پر ما پورې وخندل. وړکې بیبي ویل چې دی بالکل ځناور دی. معظم علي وویل تا خو به لیک وړکې بیبي ته نه وي ورکړی. صابر وویل نه صاحب اوس لکه چې ته هم پر ما د ځناور ګمان کوې. ما له ځان سره ښه پام وکړ، خو مشتې بیبي چې ولوست بیا وړکې بیبي ته ونیوی. ما ډېر ورته وویل چې دغه لیک وړکې بیبي ته مه ورښیه، خو نن هغې هم پر ما پورې وخندل. معظم علي چې له خونې راووت او بلخانې ته وخوت نو د فرحت مور یې په دروازه کې انتظار کاوه. له حیا نه د معظم علي بړخوګان او غوږونه تک سره ځلېدل. عابدې ورته وویل راځه زویه دننه راځه. معظم علي شرمېدلی دننه ورغلی. عابدې وویل فرحت په بله خونه کې ده. دی پر یوه کرسۍ کښېناست. عابده نږدې ورغله او دواړه لاسونه یې د هغه پر سر کښېښودل او په سترګو کې اوښکې راغلې. ویې ویل زویه فرحت ستا ده، هغه تل ستا وه، ما ته به تر دې زیاته خوښي بله څه وي. له ډېرو ورځو راهیسې مې ستا دا پیغام انتظار کوه. کله کله به دا په خیال کې راغلل چې وخت موږ رټلی یو. فکر مې کاوه چې ته د لکنو له ډېرو سترو کورنیو نه واده کولی سې. معظم علي سترګې راډکې سوې. ویې ویل کاکا ناوي زه یوازې له دې ویرېږم چې که بیړه وکړم نو تاسې داسې ګمان ونه کړئ چې زه مو له مجبورۍ ګټه پورته کوم. نن مې هم چې دغه لیک لیکئ نو ګوتې مې رژېدلې. قدرمنو اوریدونکو دا چې نور څه حالات مخته راځي، معظم علي او فرحت په واده کوي او کنه، دې ته او د دې ته ورته پوښتنو ځوابونه به په راتلونکو برخو کې واورو. تر هغه وخته مو پر پاک سپېڅلي لایزال رب سپارم. شاد آباد او ودان اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.